نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم صدق الله العظيم سورة محمد پاکستم پارا نہیشتم نمبر آیت تھی مخیروں کو کی دا منافقانوں قباحتنا بیان شو تدیروں کو کی ہم دا منافقانوں قباحتنا بیانی اللہ رب العالمین فرمائی کہ دا منافقان دا نبی علیہ السلام و دا صحابہ دشمنی کئی آئے دوی خیال دادے چا اللہ پاک با دوی دا دشمنی چا تخکارن کی دا بپٹا کو ساتھی اللہ فرمائی کہ چرمن کو گوارو پیغمبر علیہ السلام تبدا منافقان پا علامو سر پیجن او چا دیکھل خبر کے تبے ہم پیجنے چا دا مسلمان دیو کدا منافق دی حضرت انس رضی اللہ عنہ فرمائی کلچ دا آیاتنا نازل شو نبی علیہ السلام بیا منافقان مخامخ پی جندل چی دا دے سڑی پزلکی دن ایمان شتا مسلمان دی او دا دے سڑی پزلکی ایمان نشتا دا منافق دی بیا اللہ رب العالمین دا جہاد حکمت ذکر کئی جہاد میں دے دا پارا پتا سبان دے فرض کو چھ مومنان مخلصین مجاہدین او غیر مجاہدین دا یو بلنا جداشی او ساس امتحان پکی کشی بیا چکم کسان منافقان دی یا کافران مشرکان دی چی خلق دا نیغی لاری او دا پیغمبر دا تابدارے نامن کوی اللہ رب العالمین دا دی کافرانو دا اعمال و بربادی او حجز ذکر کی دا کافران دا پیغمبر علیہ السلام دشمنان دیکھ ہر سمر اعمال کی تدی اعمال کے فیدہ نشتا کلچے دا بدر غزاوہ نو مشرکانو دا خبل زان سرا پخبل لخکر باندی دا خوراکے دا پارا اخان بوتلیو نو خان علال ول او پخل کو باندے خوراکے کول دادنے کے کار دے لیکن چدا کافران دی دوید دی اخان علال ولو ظاہرن صدقے کولو حس قسم فیدہ نشتا کلچ مشرکان دا مکہ مکرمین قوت البدر میدان تزی اولنے صدقہ کو ان کی دا مشرکانو پا جماعت بعد ابو جہل لے ابو جہل لسو خان علال کرل او پخبل جماعت باندی دا غیغ وخ اخوڑ اللہ فرمائی دا دے فیدہ نشتا ایمان نشتا نکو خان پخل کو خلی دی کہ تا تسا ثواب نملا گی بیادہ کامیابی اصول او بنیاد اللہ پاک ذکر کی چھے زما امانی او دے پیغمبر امانی مخالفت او نافرمانی مکوئی کامیاب بشی بیادہ کافران دا پارا کم کافر چھے پہالت دا کفر کی وفات چھو دا پارا دا عدم مغفرت اعلان کی
چې د تبه هیڅ صورت کې بخنه اونشي چې په حالت د کفر کې مړ دی یعنی دی بچرته هم جنت تلار نشي دا به همیشه همیشه جهنم کې وي بیا مومنانو ته الله رب العالمین تسلی او خوشخبری ورکړي چې تاسو مومنان په جهاد کې کمزوري مکوئ سستی مکوئ کافرانو ته درخواستونه د صلح مکوئ تاسو اوچتی الله پاک تاسو سره دي تاسو اعمال چرته هم نه بربادي بیا د دنیا قدر قیمت الله پاک بیانې چې دنیا دا جندا لوبي ټوکی دي نو حاشیه د جلالین شریف لیکي چې لعب هغه سیس چې انسان مشغول کی لیکن دی کی د پاره سفید نوی نو اوس پکې پیدوي او نه پکې بیا پیدوي او لهون هغه سیس چې انسان مشغول کی تر دې چې د خپل ضرورت نه هم غافل کی دا دنیا دا سیس دی چې پدې کې تاسو د پاره پیدا نشتا دا تاسو مصروف کی د آخرت د تیارې نه او بیا الله رب العالمین د صدقې او د مال د الله پاک په لار کې د خرج کولو ترغیب ذکر کړي بل مالونه د الله د پاره خرج کړي بخل او شمتوب مکوي کچا بخل وکړو نو نقصان به د خپل ځان زکه چې الله پاک به پروا دي غنی ذات دي تاسو مالونو ته ضرورت نشتا او تاسو محتاج یید الله رب العالمین نعمتونو کچری تاسو اعراض وکړو الله پاک بس تاسو په نور نیکان خلق پیدا کی غبا اعراض نکي الله جل شانه فرمائے ام حسب الذين في قلوبهم مرض آیا خیال کیا کسان چې داغي بزرن کی مرض د نفاق الله یخرج الله ادغانهم دا چې الله پاک به اس کله ښکار نه کی د دې د زړونو کې نه د پیغمبر علیه السلام او د صحابه کرامو سره ولو نشاو کچره موږ غواړو لا رینا کوم بخامخا پیغمبر علیه السلام تا ته منافقان او خایو فلا عرفتهم بسیمم پس خامخات به پیجنی پالامو باندې ولتعرفنهم في لحن القول خامخات به پیجنی پوینا او پترز د کلام کی الله يعلم اعمالكم والله پاک پیری تاسو په عملونو باندې ولنبلونکم خامخ الله پاک امتحان کی پتا سو باندې حتی تردی پور نعلم المجاہدین چمنگا جدا کو مجاہدین منگ خامقا پتا سے امتحان کو پا جہاد سرا تردی پور چمنگ جدا کو جہاد کو ان کی منکم استاس مومناننا والصابرین و صبر کو ان کی پا جہاد کی ونبلو اخبارکم او منگ امتحان والو استاس دا حالات و دا تابدار و دا نافرمانے ان الذين كفروا بشکا کسان چې کافران دي وسدوا عن سبيل الله خلق بندي د الله پاک د لارنا وشاق الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى او دې مخالفت کی د پیغمبر علیہ السلام پس دا غنا چې غکار شو دوی ته هدایت او دین او پیغمبر لن يضر الله شيئا دي ضرر نشر رسول الله پاک او دا دین او رسول تا وسيحبط اعمالهم زرد چلا پاک برباد کی ددی عملنا یا ایها الذين امنوا اے مومنانو اطیعوا الله واطیعوا الرسول تابعدار د الله د الله د رسول کوي ولا تبطلوا اعمالكم تاسم باطل وي خپل عملنا په گناهونو په کبائر باندې ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله بیشکا کسان چې کفر کې خلق بندي د الله پاک د لارې او د الله د دین او د پیغمبر علیہ السلام د طریقې نه ثم ماتوا بیا دې مړ شي او کفار او حالدار چې دی حالت د کفر کې وي فلن يغفر الله لهم
پس اس کلب اللہ پاک دی کافرانو تبخن انکی فلا تہینو پس تاسو کمزورتیا مکوئی وتدعو الى السلم او تاسو کافرانو تدعوت مورکوی دا صلحی وانتم لعلانو حالدار چتاسو چتیئی اللہ معاکم او اللہ پاک تاسو سردی ولن یترکم اعمالکم اس کلب اللہ پاک کمیونکی ستاسو پس ثوابونکی انما الحیات الدنیا لعب ولہون بے شک جند دنیا دا لوبی ٹوکی وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا كَچَرِتَا سِيمان نوڑا تقوی میں اختیار کرنے کان شوئی یوتکم اجورکم ولا یسألکم اموالکم اللہ پاک بدر کی تاس تستاس ثوابنا او اللہ پاک نقوال استاس نستاس مالنا ان یسألکموها کچردا پیغمبر علیہ السلام دا اللہ پا حکم تاس نڈیر مال اوکواڑی فیحفکم نو تاس تب بوچی تاس بتنگی مخصوص کی تب خلو بخل بو کی ویخرج ادغانکم اللہ پاک برو باسی استاس ظلم خبگان ہانتم ہاؤلائی خبردار خلقو تدعون لتنفقو فی سبیل اللہ تاس تدعوت در کولی چیچے تاس اقبل مال خرچ کی دا اللہ پاک پلا رکھی فمنکم من یبخل پس باز بتاسو کیا غصوب دی چے بخل کبھی شمتوب کبھی ومن یبخل او سوک چے بخل کبھی فإنما یبخل عن نفسی پس یقینا دی بخل کبھی دا قبلزان سر وبال دا بخل دا قبلزان باندی اللہ الغنی اللہ پاک غنی و بی پروادی وانتم الفقراء تاس فقراء محتاج یئی وین تتولو کچرتاس اعراض کو دا صدقی کولو دنیکے کولونا یستبدل قوما غیرکم اللہ پاک و بدل کیا قوم پیدا کی ساسنا علاوہ ثم لا یکون امثالکم بیا بنوی دغا خلق ستاسو پشان پیاراز کولو کی بلکہ نیکان بوی الحمدللہ